راغز ګرلفرند سره د څنګه چلو کو مړه ما سره جنکیانو خبرې م کوه جنکی ټول بے وفا دی بیخي به بد راځي ما دا سوی دا ما جنکیانو خبرې م کوم سره او جنکی وګور استا ګرلفرند ور سره دا ستایل کې ستایل کې ستایل کې ستایل کوم عبدالله خدای دې بی خوب اخر ته خپل بازار واغست وای وای موري هر دوکې مې سام لا کته زور بس غوندي आवाज کوي